بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم سوله، هغه سوله چې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د توافق ټول مواد نهایی شوله، او ان تر دې چې د توافق د لاسلیک نیټه هم تر یو بریده مشخصه شوې ده. د روانې فبروري میاشتې تر پایه به د طالبانو او امریکایانو ترمنځ توافق لاسلیک شي. تر هغه د مخه به یو ورځنی د تاوتریخوالي د کموالي تجربه هم ولرو. دا هغه څه دي چې تر دې وروسته افغانانو ته یو ستر مسؤلیت راګرځوي. بین افغاني مذاکرات چې په دې هکله باندې لا هم بې باورۍ د افغانانو ترمنځ په اوج کې دي. ښاغلی غني لا هم باور لري او په تازه څرګندونو کې ویلي چې پر طالبانو باور نشي کولی. د هغه په باور باندې طالب مشرانو خپلو جنګي لوکو ته ویلي دي چې افغان حکومت او نړیواله ټولنه یې تیر باسلې ده، نو ځکه دی پر طالبانو او د هغوی د سولې پر تعهد باندې باور نه لري. دې لور ته بیا سیاسون لا هم هماغسې شدیداً حکومت سره په مخالفت کې او پر حکومت تندې نیوکې کوي. شاید هم د اختلاف یو اساسي ټکی هماغه د حکومت بڼه ده، د ښاغلی غني د حکومت دوام او یا هم د یو موقت سرپرست او یا هم د مصلحت تر عنوان نه د یو بل حکومت رامنځته کیدل. د هغه اختلافي ټکی دی چې حکومت او سیاسون په شدید تقابل کې اچول دي. ځینې سیاسون بیا د اعتدال لاره خپله کړې ده او حکومت او سیاسون ټول اجماع ته رابولي. ښاغلی اتمر یو له هغو دی چې پر ټول یې غږ کړی دی چې په دغه مقطع کې باید مسؤلیت درکړي او ټول له واحد دریڅه خبرې وکړي. د سولې د پروسې په هکله مو لکه څنګه چې مخکې ویلي وله، د بحثونو او د ځانګړو مرکو یوه لړۍ پیل کړې ده، او په دې لړ کې موږ غواړو چې د سولې په باب هغه واقعیتونه رابرسیره کړو چې تر اوسه لا نه دي اورېدل شوي. په همدې لړ کې یو بل باخبره شخصیت ته راغلی یاستو، هغه د ملي وحدت په حکومت کې د امنیت شورا سلاکار، د ملي وحدت د حکومت په څلورو کلو کې د هغه حکومت اساسي ستن او د ولسمشر غني ستراتیژیک او نږدې ملګری ګڼل کېده، ولې تر هغه وروسته دی پر یو سیال بدل شو. ښاغلی محمد حنیف اتمر چې په سیاسي لوبو کې یو پیاوړی لوبغاړی ګڼل کېږي، ښاغلی حنیف اتمر د ملي وحدت په حکومت په پیل کې د دغه حکومت له اساسي ستنو ګڼل کېده، ولې څلور کاله وروسته هغه زړهښه کوي چې د ټاکنو سیالۍ ته راشي، ولسمشرۍ ته ځان نوماندوي او آن د خپل ټاکنیز ټیم د عنوان لپاره هم د سولې نوم غوره کوي، د سولې او اعتدال ټاکنیز ټیم، هغه ټیم چې بیا ونه توانېده او یا یې ونه غوښتله چې د ټاکنو سیالۍ ته راشي، او بیا یې ترجیح ورکړه چې د سولې لپاره خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي. ښاغلی اتمر هم یو له هغو دی چې د سولې په باب یې په ګڼو افغاني ناستو کې ګډون کړی دی. هغه د طالبانو سره مخامخ مذاکرات کړي دي، هغه د نورو سیاسي جهتونو سره ناست دی، او یو له هغه څیرو دی چې په دې شپو ورځو کې په هکله کافي ډېر ویل کېږي. داسې اوازې هم شته چې شاید دی د سولې د مذاکراتي پلاوی په راس کې راځي، شاید دی د سولې وزارت په راس کې راځي، شاید هم دی د سولې لپاره یو بل فعالیت کوي. هغه څه چې تر دې دمه پورې بیا هم د رد کړي دي. راغلی اسو ښاغلی اتمر اسوګنځي ته له ده سره به د سولې د وروستیو پرمختګونو په باب تفصیلي مرکه ولرو. له موږ سره مل پاتې شئ. ښاغلی اتمر سلام، په خیر اوسئ چې وخت مو راکړ، سلامت اوسئ، کور ودان چې فرصت مو راکړ، ډېره زیاته مهرباني، سلامت اوسئ. د امریکا او طالبانو د توافق ټول مواد نهایي شوي دي، او ان تر دې چې نیټه هم تقریبا مشخصه شوله، وایي چې د فبروري تر پایه پورې خپله طالبان ویلي چې شاید لاسلیک شي. خلیزاد یو ټویټ وکوئ چې د بریا تضمین نه شي کېدلی د داسې توافقاتو، مګر دا چې ټول ورته په تعهد سره کار وکړو. څومره باور لري چې د امریکا او طالبانو توافق دی یو د بریا یو ګام ووځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ امید لرو، ځکه خورا زیات وخت پر ولګېدی، ټولې عمده خبرې چې دواړو خواوو درلودلې پر هغه باندې توافق نهایي سوی دی. موږ ته هم د امریکې د خوا ویل سوی دی او هم د طالبانو د تحریک د خوا نمایندګانو سره چې مجلسونه درلودل هغوی ویلي دي چې دا توافق تقریبا نهایي سوی دی. نو امید دی، موږ د دواړو خواوو سه غواړو چې هغه شی چې دوی سره نهایي سوی دی اوس پر همغه خپلو ژمنو باندې کلک ودرېږي او د افغانستان خلک مایوسه نه کړي. ښاغلی غني یوه خبر تازه کړې ده چې پر طالبانو بې باوري ښودلې، او ویلي دي چې خبر شوی طالب مشرانو خپلو جګړیزو لیکو ته ویلي دي چې افغان حکومت او نړیوال ټولنه مو تیر باسلې ده. دا بې باوري ځای لري لا په دغه فرصت کې؟ تر کوم ځایه پورې چې زما د طالبانو د مشرانو سره مجلسونه وو، همیشه دا احساس یې ماته راکړی دی چې دوی و صلحې ته ژمن دي، دوی واقعا صلح غواړي. طبعا دوی خپل شرایط لري، ځینې شرایط به نیسي چې موږ ته به د منلو وړ وي، ځینې شرایط به نه وي. بې
بدن مذاکرات او خبري باید پر امدی باندې وسی په دې سی یو حالت کې امید دا دی چې موږ د بین الافغاني خبرو مخنیوي د شک او تردید سره ونه کړو بلکې دې فرصت ته اجازه ورکړو چې مخ ته ولاړ سي دا خبرې پیل سي طبعا اتلس کاله یا نولس کاله جګړه سوې ده په دې جګړه کې هغوی به هم بې باوري لري زموږ پر خوا باندې موږ هم پر هغوی بې باوري لرو اما د دې اصلي ټست او ازمایش په خبرو کې به وي کله چې خبرې پیل سي موږ به د یو بل په صداقت باندې پوه سو د امریکا د رول بحث پر یو متنازع بحث اوښتی دی څوک پرې باور لري وایي چې امریکان یا مجبور دي یا استراتیجي دا اجابه وایي چې بالاخره توافق ته ولاړ سي څوک بې باوري پرې لري که له تاسو وپوښتو لږ نږدې مو ټولو جهتونو سره کار کړی دی او د سولې په باب مو ورسره خبرې اترې درلودې امریکایان د باور وړ دي په دې مخته کې په دې هکله چې امریکایان صلح غواړي په افغانستان کې زه سل په سل ډاډه یم سل په سل باور لرم چې دوی واقعا صلح غواړي او د دې صلحې دپاره کار کوي اما په دې کې هم شک مه لرئ چې امریکایان خپلې ګټې لري د دوی مهمه ګټه اول مسله یې چې همیشه یې موږ ته ویلي دي دا دی چې افغانستان په داسې یو هیواد بدل نه سي چې بیا دلته خدای مه کړه خارجي تروریستان راسي او پر امریکې حمله وکړي دا د دوی ګټه ده اوس نو صلح په داسې شرایطو غواړي چې ضمانت یي چې افغانستان بیا په داسې یو هیواد بدل نه سي بنان په دې کې باید شک ونه کړو چې امریکایان خپلې مهمې ګټې تعقیبوي او دا لومړی ځل دی چې د امریکایانو ګټې او زموږ د هیواد ګټې سره یو دي موږ هم نه غواړو چې زموږ هیواد بیا په یو تروریستي خدای مه کړه مرکز بدل سي نو بینن زه دا باور لرم چې دوی صلح غواړي اوس امید کوو چې د دوی دغه غوښتنه عملي بڼه ونیسي او دا توافق امضا سي او بین الافغاني خبرې شروع سي یو ډیر عامیانه بحث په دې مورد موجود دی چې امریکایان افغانستان پریږدي معنا دا چې یوازې پریږدي یا که امریکایان ډیر ستړي شي په دې پروسه کې او بین الافغاني خبرې ډیرې جنجالي شي نو امریکایان به د خپل توافق پر اساس نور افغانستان سره هغه ژمنتیا چې پخوا یې په نظامي برخه کې درلوده هغه پاتې نه سي باور لرئ چې امریکایان د موږ پریږدي افغانستان د پریږدي یو مهم او حساسه مسله یو مهمه او حساسه مسله په دې کې حتمی سته اول که خدای مکره د افغانستان سیاسي مشران چې په اسلامي جمهوریت کې هم دا اوس ژوند کوي یو کار لري که دوی یو ملي اجماع جوړ نه کړي او اتحاد او اتفاق ونه شي دا خطر متاسفانه سته چې امریکا فقط یو جهاد سره خبرې وکړي چې هغه طالبان د دې جهاد سره خبرې ونه کړي بینن هغه خلک چې دا اندېښنې لري اندېښنې په ځای دي اما زما خبره به همیشه دا وي و دې مشرانو ته چې زموږ ملت حق لري چې دا اندېښنې ورته برطرفه کړو او موږ باید اتحاد او اتفاق وکړو چې د صلح په پروسې کې صادقانه د دې پروسی او د دې پروسی د نتیجې مالکان ووسو نو بیان دا می اوله موضوع ده دویمه موضوع په دې کې دا ده چې امریکایان هم دا اوس ښه نیت ښیي دا غوی خبره وتل د افغانستان سره یوازې نه دي مثلا ویل کېږي چې شورویانو هم همدا کار وکړي ښه د شورویانو خبره دا وه په هغه وخت کې چې دوی وتل د افغانستان سره په دې پسې نه ګرځېدل چې سوله کېږي که نه کېږي ونسوه سوله ونسوه عملا د افغانستان حکومت په هغه وخت کې او د مجاهدینو ترمنځ کومه صلح ونسوه او روسان ووتل اما دلته د امریکایانو دریز دا دی چې وتل به د افغانستان سه د صلحې د موافقي یو جز یي بنان اصلي هدف د صلحې راوستل دي او د هغې په نتیجه کې د خارجي عسکرو او خارجي جنگیالیو وتل د افغانستان سره دي بیرن دې تشویش اول باید په دې باندې اعتراف وکړو چې ښه نیت په امریکې کې همدا اوس موجود دی د یو ښه پروګرام سره اما که خدای مه کړه موږ ونهڅو کولی په یو اتفاق سره د دې ښه نیت څخه ګټه واخلو هغه مسؤلیت به بیا افغان مشرانو ته متوجه
نجیب تاسو یو لاغه وی چې معمولا متأکید کړي پر اجماع باندې په دې وروستیو کې تاسو زړه داسې اعلان یې درلودل بحث دا دی چې د اجماع نه رامنځته شوی دغه نفاق لامل طبیعي پیچلتیا ده یا یو خنډ شته چې په عمدي توګه او په قصدي توګه نه پرېږدي چې اجماع رامنځته شي د کور دننه داسې کوم عامل شته عوامل خو خورا زیات وو اما تر ټولو مهم عامل متاسفانه انتخابات وو موږ په همدې خاطر د انتخابات څه ووتلو ځکه په داسې یو وخت کې چې موږ باید اجماع اتحاد او اتفاق مو جوړ کړی وای تر څو د صلحې خبرې مخته یوسو د طالبانو سره په همدې وخت کې دوی انتخابات پر موږ راوستي انتخابات خو طبیعي ده چې اتفاق نه جوړوي په اوله مرحله کې انتخابات خو رقابت دی رقابت ته تلی نه یوازې چې زموږ په منځ کې رقابتونه رامنځته کول بلکې په عین حال کې د صلحې د پروسې سره هم په ټکر کې راتلی په دې خاطر ما پر مشرانو باندې ږغ وکړ چې راځئ چې دا انتخابات شاته واچو دوه ځلې دا انتخابات شاته لویدلي وو په تخنیکي ډېر معمولي دلایلو باندې خو درېیم ځلې باید هم د صلحې په خاطر دا انتخابات مو شاته غورځولي وای لس میاشتې یا دولس میاشتې یا هر څومره چې توافق کېدی نو موږ به ټوله په اتفاق سره تللي وای وصلحې ته متاسفانه دا خبره په هغه وخت کې نه د حکومت مشرانو ومنله نه د دې بلې خوا کاندیدانو بینند انتخاباتو ته وربډنګل اوس هم په انتخاباتو کې په جنجال کې دي او هم د سولې دپاره اتفاق نه لري بینند متاسفانه زموږ پیشبیني صحیح وه زموږ خبره صحیح وه موږ ووتلو د انتخاباتو په دې چې دوی ته ثابته کړو چې په دغه پیشبیني په دغه وړاندوینه باندې موږ اعتماد لرو خبره په همدې ځای کې ده البته ما ځینې داخلي ستونزې درلودلې چې کله کله به دا مسله مطرح کېدله چې زه پر خدای مکړه په قانون اساسي باندې پښه کښېږدم چې هغه ما هېڅکله نه کول او د هغه دپاره ما حل لاره درلودلم اما اصلي دلیل چې په هغه وخت کې ما اعلامیه ورکړه چې اصلي دلیل دا دی چې انتخابات باید شاته ولویږي چې موږ اتفاق و اجماع جوړ کړو د طالبانو سره د مذاکرې دپاره نو دا یو اندیشنه ده خو دا خو نو ستیر سوي خبرې دي دا یو اندیشنه ده اوس امید لرو چې په آینده څو ورځو کې جمهور رئیس صاحب هم راوګرځي د دې سفر سره او کچیرې په نهویشتمه د فبروري دغه امضا سي نو موږ ډېر وخت نه لرو او په لسمه د مارچ دا بین الافغانی خبری شروع سی نو بینن موږ څو هفتې په مخ کې لرو چې په دې کې باید خپل اجماع او اتفاق جوړ کړو تاسو دغه فرصت فکر کوئ چې کوم قیمت ور باید وټاکئ مثلا خصوصا د حکومت د پاره نور ادرسون ته شاید سوله له ټولو قربانی غواړي مشخصا سوله د ښاغلي غنی په مشرۍ د حکومت د پاره کوم قیمت لري چې هغه باید پریکړه ورته اول که عادلانه او پایدار صلح راسی دا و هیچ چاته په اوږد محال چوکاټ کې کوم قیمت نه لري بلکې ګټه لري د افغانستان د ملت د ژوند ساتنه تر ټولو مهمه ګټه ده چې باید هر سیاستمدار یې د ځانه سره ولري دویمه خبره راځي اوس د کشنی سیاسي یا اختلافی خبری چې موږ سره لرو په دې کې زموږ ژغ پر ټولو باندې دی چې هیڅوک په دې پروسې کې که صادقانه او په اتفاق مخته ولاړ سو تاوان نه کوو افغانستان ملت به ګټه وکړي په دې کې په دې شرط چې موږ وکولی سو صادقانه صلحې دپاره مذاکره وکړو او اسلامي جمهوریت وساتو په اسلامي جمهوریت کې دا صلح راسي دا به د ملت او د دنیا په ګټه و د یو سیاسي قیمت د اسلامي جمهوریت په اډانه کې د چا حکومت د یو سیاسي قیمت دی د ښاغلي غني د دغه انتخابات پر اساس د ګټل شوي حکومت دوام یا بل څه دویم د افغانستان ملت په دې انتخاباتو کې لږ ګډون وکړي ډېر کم ګډون یې وکړي او هغوی دې خبرې باندې ټینګار وکړي چې موږ صلح غواړو درېیمه مسله دا ده چې دا به د خبرو په نتیجو کې معلومیږي چاول تر ټولو مهمه خبره دا ده چې آیا دواړه خواوې یعنی دا خوا او د طالبانو خوا پر اسلامي جمهوریت او پر انتخاباتو سره په توافق رسیږي کنه چې ورسېدل دا
طبعا بیا به یو عبوری مرحله یی حتمی نده چې عبوری مرحله په داسې یو چوکاټ کې تعریف سي چې د فلانی په تاوان ده او د فلانی په ګټه ده. بنان په هغې کې په خبرو کې هروم رو خدای و موږ ته حل لاره پیدا کړي چې داسې حل لارې پیدا کړو چې د افغانستان په ګټه وي، نه به په دې کې یعنی که یو څوک هم دا اوس د حکومت مشري یا یو وزیري یا یوه بله وظیفه په طالبانو کې ولري او هره ورځ په ملت کې 200 کسه شهیدان کیږي، کومه داسې ګټه به وي چې هغه وکولی سي دغسې یو تاوان و ملت ته توجیه کړي که د دې تاوان مخه موږ ونیسو؟ بنان د دې تاوان چې د جنګ تاوان دی، د افغانستان د مسکینو خلکو د ژوند تاوان دی، دا تاوان مخنیوی باید وکړو او هر یو هرې قربانۍ ته باید حاضر واوسو. منته بیا هم تاکید کوم، یو شی چې موږ ټوله باید وساتو هغه د افغانستان جمهوري اسلامي نظام دی چې صلح باید په دې چوکاټ او په دې تعداب کې راشي. بین افغانی خبرې هم متعدد تعریفونه لري، هر څوک د خپل لوري په اساس تعریفوي، اجزا ورته ټاکي چې څوک بله چا سره خبرې کوي، څوک بله چا سره خبرې کوي، پر کوم محتوا به خبرې کوي، ځینې ډېر کوچنی کوي دا بحث، ځینې ډېر پراخوي دا بحث. له تاسو یې پوښتو، بین افغانی خبرې کوم تعریف لري تاسو په باور؟ منظور د بین افغانی خبرو په دا تېرو میاشتو کې چې همیشه په مجلسو کې ورباندې تفاهم سوی دی، دا دی چې د افغانستان ټول اړخونه په دې بحث کې حضور ولري د خپلو نمایندګانو د طریقه. یعنی د هغې خواسته د طالبانو تحریک نمایندګان باید وي، او د دې خواسته هم د حکومت او هم د اپوزیسیون یا هغه سیاست مداران چې د حکومت صدباندې دي او هم مدني ټولنې نمایندگان باید په دې کې حضور ولري او په یو ښه نیت او په صادقانه ډول دې خبرو دپاره چمتو سي او اجنډا باندې توافق وکړي او مخته ولاړ سي. یعنې دا د ټولو ذهن همدا دی په دې حالت کې. ولې بین الافغاني خورا مهمې خبرې دي و موږ ته؟ ځکه هیڅ صلح به بدون د بین الافغاني خبرو او توافق ترلاسه نه شي. بیا هم عرض کوم چې خبرې خو یوه پروسه ده، اصلي شی چې موږ غواړو هغه توافق دی، هغه هوکړه لیک دی او د هغې تطبیق دی. یعنی مهمه موضوع موږ ته هغه ده. اوس نو امریکی او طالبانو په خپلو مسلو باندې توافق سره کړی دی چې د خارجي عسکرو وتل او د خارجي تروریستانو ورکېدل د افغانستان صحیح دا د دوی توافق دی. اما بل اړخ د توافق دا دی چې د افغانانو ترمنځ د افغانستان پر نظام باندې، پر دایمي اورمن باندې، د بندیانو په مسله کې، د مهاجرو په مسله کې، د افغانستان د ځورېدلو خلکو په مسله کې باید یو اتفاق رامنځته سي، یو توافق، یو پروګرام رامنځته سي چې پر هغه بیا ټولې خواوې ودرېږي. بنان د بین الافغاني پروسې مهم هدف همدغه دی چې دې توافق ته ورسېږي. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. او که تخنیکی بحث پکې مطرح کړو، افغان حکومت او د افغان حکومت رول په بین الافغاني مذاکرات کې یو جز دی، رهبری او ابتکار د پروسې په لاس کې لري، هغه اډانه او چوکاټ دی چې نور سیاسونو به د حکومت تر چتر لاندې ځي مذاکرات ته، یا هغه جز دی چې د نورو سیاسونو د افغانستان د اسلامي جمهوریت تر عنوان لاندې به ځي مذاکرات ته. دغه رول په هکله څه وایي؟ زه به دا خپل شخصي نظر څرګند کړم. زه هیڅکله د دې مسلې خلاف نه یم چې د اسلامي جمهوریت د نمایندګانو مشري د افغانستان دولت په دې مذاکراتو کې وکړي. بیخي قانوني خبره همدغه ده، همدغه رقم باید وسي. زه د دې شي مخالف نه یم، بلکې ملاتړ یې کوم. اما حقیقي خبره دا ده چې حکومت نه باید دا استدلال وکړي چې بس دا نو یوازې به زه یم په دې خبرو کې، که چیرې د ملت نور استازي، نور مشان پکې شامل نه کړي. دا یوه مسله.
دویمه مسله دا ده چې اخواته طالبانو خپل موقف ټینګ کړی دی چې زه د حکومت سره خبرې نه کوم. خو موږ خو دا میاشتې پر دوی باندې تېرې کړلې چې آماده سي د حکومت سره خبرې وکړي. همیشه دلته دا مهمه نه ده، شاید د جناب رئیس صاحب جمهور سره یو تعداد موږ اختلافات ولرو، شک نشته اختلافات لرو سره په پالیسي کې، په سیاستو کې، په کردار کې سره اختلافات لرو، اما هیڅکله په دې اختلاف نه لرو چې موږ باید نظام وساتو او نظام مشري باید حکومت وکړي په دې مذاکراتو کې. اوس نو که طالبان دا نه غواړي نو بیا څه کوو؟ طالبان سره موږ پوښتنه وکړه چې ته که دا ووایې چې ګر سره زه د حکومت سره خبرې نه کوم، دا خو نو د جنګ تداوم شوی، دا خو نو بیا ګټه نه لري چې ته د امریکې سره سل توافقه وکړي چې د افغانستان د حکومت سره، د افغانستان د سیاسي مشرانو سره توافق نه وي، خو جنګ دوام کوي. نو بالاخره یو فرمول رامنځته شوی چې دا به بین الافغاني خبرې وي، په دې معنا چې هم به د حکومت خلک پکې ناست دي نمایندګان، هم به د سیاسي ټولنې خلک، مدني ټولنې، او هم به د طالبان ناستي بین الافغاني خبرې به کوو. هلته مشري به د افغانستان د خلکو سره وي، د افغانستان د خلکو ګټې به د دې پروسې مشري کوي. موږ هلته باید ثابت کړو چې د خپلو ګټو مشري نه کوو، د افغانستان د خلکو د ګټو مشري کوو. بنام بین الافغاني و هیچ چاته تهدید نه دی، هر یو باید دا په همده چوکاټ کې دا پروګرام ومني. د بین الافغاني مذاکراتو اساسي اجنډا فکر نه کوي چې هماغه په قدرت کې د ګډون او د تقسیماتو دا مباحث به وي او دا به تر ټولو ننګونکي مباحث واوسي؟ فکر کوي چې بین الافغاني مذاکرات کې موږ لاړ شو دې ته چې څوک څومره واوسي په حکومت کې؟ خدای دې وکړي چې هغه حصي ته ولاړ نه سو، او هغه حصه باید په یو جمهوري نظام کې د خلکو د خواته وي، نه سي چې څوک په حکومت کې، څوک د حکومت مشري وکړي. زما دریز دا دی چې افغانستان خلک یو اسلامي جمهوریت لري، یعنی په هغه کې اسلامیت او جمهوریت زموږ هغه بنیادي ارزښتونه دي چې ټوله باید ورته تعهد ولرو. که چیرې ټوله ودې ته تعهد لرو، نو د افغانستان د قدرت او آینده حکومت انتخاب به د افغانستان خلک کوي، نه بین الافغانی خبری. بین الافغانی خبر و هدف بدایی چې دا نظام وساتی، اوربن را بینسته که په نظام که اصلاحات تو تضربتی بولی، که یو برخه معقولی خبری بولری، هرو مرو باید تاقه خبری وارو، هرو مرو باید توافق رو سر بو. بیدن از ما موقف بدایی چې هیڅ کله دا باید د دې بانا ونه لري لکه چې په بن کې یو مجلس وسوي چې ټوله سره راټول شو، دا چوکۍ ستا ده، زما او دې ته به دا قدرت ورکوو. نه، دا خبرې د هغې څه تېرې شوي دي. اوس خبره دا ده چې دغه نظام دی، دا اسلامي جمهوري نظام دی، راځئ برونو سره خبرې وکړو. د طالبانو ټینګار همیشه دا وي چې موږ یو اسلامي نظام غواړو. وروره په دې کې خو موږ ټوله سره توافق لرو، څنګه نظامی راځه چې سره خبرې وکړو؟ اما ټوله باید د دې شروع نه ژمن وبوسي چې د افغانستان د حکومت برخلیک باید د افغانستان د خلکو د خوا مستقیبا د دوی د رایه په وسیله تعین سي. د سولې د توافق نه نیولې بیا تر انتخاباتو پورې چې هغه وخت کې به یې کوو، دغه مرحله کې دغه عبوري دوره چې ده، په دې کې د طالبانو دا د ادغام پروسه څنګه تعریفوئ؟ آیا لکه تاسو چې اشاره وکړه د بن له ناس سره یې تشبیه کولی شو، یا نه یو بل تعریف ورکولی شو؟ طبعا طالبان که جګړه یې هر هدف دپاره کړې وله، شاید د قدرت په لټه کې هم دي. د طالبانو د ادغام دپاره هغه پلټفارم یا چوکاټ باید څه واوسي؟ په دې باید خبرې سره وکړو. یعنې د بین الافغاني خبرو یو اصلي هدف همدا دی چې موږ پوه شو یو وار چې په دا دوو لویو مسلو باندې فیصله وسی، دا نور مسایل خدای ډیر په اسانۍ حل کوي. هغه دوه مهم مسایل کم دي چې باید اول حل سي. اوله موضوع یې د خارجي عسکرو او د خارجي جنګیالیو وتل د افغانستان څخه دي. دویمه موضوع یې د نظام اسلامیت او جمهوریت دی. په اوله موضوع کې یو ډیر عمده توافق شته. که ستاسو په یادی پنځه کاله مخکې
د افغانستان حکومت د امریکای او د ناتو سره دوه سند امضا کړ، بی سی ورته وایي او سوفا. دا سندونه کې د امریکای او د ناتو سره ژمنه اخیستل شوې وه چې هر کله د افغانستان حکومت وغواړي په څلېرویشتمه ماده کې دا ژمنه راغلې ده که یوه خوا وغواړي او بله خوا به په څلېرویشت میاشتې کې به دغه توافقنامه به فسخوي او وځي به د افغانستان. یعنی بیدن دا توافق حاصل شوی دی، بیدن د طالبانو سره دغه توافق چې خارجي عسکر وځي دا خو له پخوا موجود دی. یعنی توافق موږ د امریکې او د ناتو سره اخیستی دی، موږ د طالبانو محترم مشرانو سره دا خبره یاده کړه ده چې ورونو تاسې اوس په شپاړس یا اتلسو میاشتو باندې مذاکره کوئ، موږ پنځه کاله مخکې په څلېرویشتو میاشتو د دوی توافق اخیستی دی، بیدن په دې کې سره جنجال نه لرو. که تاسې او د افغانستان دولت سره یو سئ جنجال په دې کې نشته، توافق موجود دی. خو خیر، دوی هغه دی بیا مذاکره وکړه، اتلس یا شپاړس میاشتې هر رقم یې چې اخیستی دی هغه د دوی کار، په دې کې اختلاف د نظر نشته. اما اوس راځو دویمې موضوع ته چې ښه د نظام آینده نظام ساتل دي، په هغه کې اسلامیت کې هم سره اختلاف نه لرو، ټوله سره موافق فضل الله خدای راځي. دویمه مسله چې جمهوریت خدای دی چې په هغه کې هم اختلاف ونه لرو. نو حتی مخکې د دې نه چې بین الافغاني خبرې شروع شي، زه غواړم سنکزک صاحب په دې باندې تاکید وکړم که دوه مهم مسایل مطرح دي لکه چې ما عرض وکړ. مخکې د دې نه چې بین الافغاني خبرې شروع شي، موږ په یو نیم باندې مطلق توافق لرو. نیم نور پاتې دی چې خدای دې وکړي چې پر هغه هم توافق وي. که پر هغه هم توافق وي، دا نورې خبرې د ادغام، د بندیانو، د مهاجرینو راتګ، د وسلوالو قواوو ادغام او سره جوړول د دایمي اوربند لپاره، بیا نو نورې ستونزې نه پاتې کېږي. پر هغه ټولو بیا ژر توافق راځي که دا دوه عمده اساسي مسایلو باندې اول توافق نهایي شي. یو مهم مسلې ته مو اشاره وکړه، ستاسو شخصي تحلیل اخلو، څه نظر لرئ؟ موافق یاستئ که توافق کېږي د سولې، ناټو امریکایان دې په یو نیم کال کې له افغانستانه ووځي، امنیتي تړون دې یو څه تعدیلات د بکراسي د فسخه شي، او یا هم د امریکایانو کومه اډې چې دي دا د بیرته موږ واخلو ترینه، او د امریکایانو د نور دلته پاتې نه شي. ستاسو تحلیل که واخلو، موافق یاستئ چې په قطعي توګه نظامي قطعات د بهرنیانو له افغانستانه ووځي؟ اول خو ما عرض وکړئ چې په دې مسلې باندې پنځه کاله مخکې موږ موافقه کړې وه چې دوی باید ووځي، اما یعنی په داسې یو حالت کې چې د افغانستان دولت د دوی څه وغواړي، دوی په څلېرویشت میاشتې کې باید ووځي او موافقتنامه فسخه ده. اما د هغې دپاره شرایط ضروري دي. کوم شرایط باید وي چې دا خارجیان ووځي؟ خارجیان وویل اول شرط دا دی، وایي موږ دلته په دې خاطر راغلي یو چې د دې ځای څخه پر موږ حمله وسو، یعنی خارجي تروریستان. باید دوی ته اول اعتماد ورکول شي چې په افغانستان کې به خارجي تروریستان نه وي. د افغانستان دولت هم همدا خبره کوي چې موږ دا تروریستان نه غواړو. طالبان هم همدا وایي موږ یې نه غواړو. ښه ډېره ده چې نه غواړو، نو راځئ چې به دوی ته اطمینان ورکړو چې دا ووځي. دویم، امریکایانو و طالبانو ته ویلي دي چې دویمه مسله دا یې چې باید تاسې بین الافغاني توافق هم سره وکړئ، چېرې صلح دایمي صلح راشي دا توافق سره وکړئ. په همدې خاطر ډاکټر صاحب خلیزاد هر ځل یې همدا خبره تکرار کړې ده چې یا به پر ټولو شیانو موافقه کېږي یا پر هیڅ شي موافقه نشته. پر ټولو شیانو کې دغه مسله شامله ده چې هم توافق د عسکرو پر وتلو او هم توافق پر بین الافغاني بود باندې. اوس نو که دا توافق یي، بیا نو دغه وتل د عسکرو په مراحلو باید وویشل شي. ما تر اوسه د دوی سند نه دی لیدلی، اما فکر کوم دا بیخي طبیعي خبره ده چې دا باید په مراحل باندې، هرې مرحلې دپاره به شرطونه وي چې دغه شرطونه باید په ځای شي چې موږ دویمې مرحلې ته ولاړ شو، بیا درېیمې مرحلې ته ولاړ شو. نو په دې خاطر دا یو ډېره مهمه خبره ده چې هغه مراحل صحیح تعریف شوي، اول د طالبانو د امریکې په توافق کې، او دویم
زموږ په بین الافغاني خبرو کې چې دا مراحل واضح پر هغه اساس باندې د امریکایانو وتل د ناتو د قوتو وتل کاملا یو منطقي خبره ده. اما په دې باندې ټوله باید اصرار وکړو چې افغانستان باید په آینده کې یو منځوي او یوازې هیواد پاتې نه سي. موږ باید د خپله دوستي هم د سیمې هیوادو سره وساتو، هم د امریکې او د اروپا او د ټولو قوتو سره یې وساتو. بین المللي تروریزم زموږ د ټولو دښمن دی. افغانستان باید یوازې نه سي واغت. که چیرې هم طالبان او د افغانستان دولت سره یوځای سي، چې خدای دې وکړي چې سره یوځای سي او دا سوله راسي، دوی دواړو قوت به هم د بین المللي تروریزم په ضد باندې خورا زیات وي، اما کافي نه دی. دوی هرومرو باید خپلې سیمه ییزې او بین المللي ښې سیاسي او اقتصادي اړیکې وساتي. زما منظور نظامي خبرې نه دي، په دې کې سیاسي او اقتصادي کومکونه باید د دنیا لخوا د افغانستان سره ادامه پیدا کړي، چې افغانستان هم ځان بیرته آباد کړي او هم د تروریزم په مقابل کې. هرصورت د بهرنیانو د نظامي حضور پای ته رسولو سره په مشروطه توګه موافق یاست؟ د حکومت بحث سره ځو چې یو مسؤول ادرس دی. حکومت وایي د سولې په باب اراده لري، طرحه لري او د عملي اقدامات برخه کې هم ثابته کړې ده. دا هر څه لري حکومت؟ اوس که سره دعوا وکړو چې دلته یې لري او دلته یې نه لري، دا په ګټه نه ده. اصلي خبره به دا وي چې دا ګاز دا میدان اوس دغه د امریکایان د طالبانو سره موافقتنامه امضا کوي. موږ هرومرو باید ځانونه چمتو کړو د بین الافغاني خبرو دپاره. د بین الافغاني خبرو دپاره چې ځانونه چمتو کوو، باید په درې مسلو باندې توافق وکړو. یعنې د حکومت او د سیاسینو ترمنځ باید په درې مسلې توافق وشي. یو، څنګه مشري د دې صلحې د پروسې دپاره رامنځته کوو چې په هغه کې هم حکومت واوسي، هم د سیاسي ډلې واوسي. دویم، څنګه یو مذاکراتي ټیم رامنځته کوو چې ټولې خواوې ورسره توافق ولري. او دریم، څنګه د مذاکرې دپاره یو سوتره پلان او پروګرام جوړو. دغه مسؤلیت اوس هم د حکومت د مشرانو پر اوږو لوېدلی او هم د حکومت څخه دباندې د سیاسونو پر اوږو لوېدلی. که دوی غواړي ځان ثابت کړي د افغانستان و خلکو ته چې دوی واقعا صلح غواړي، اراده لري، پروګرام لري، په دا درې شیانو باید د مارچ د لسمې نېټې څخه مخکې باید توافق وکړي. کافي ډېر زیات مخکې تللي وو د سولې په بحث کې، یعنې وخت رسېدلی چې موږ باید ووایو چې څوک اراده لري، څوک یې نه لري. واضح ووایو څلور اړخونه دي، حکومت دی، طالبان دي، امریکایان دي او اوسم افغان سیاسون. دوی کې داسې ادرس شته چې اراده یې کمزوري وي د سولې لپاره؟ زه امید کوم هر یو دا غږ کوي چې زه ورته اراده لرم. زه نه غواړم دا ارزونه وکړم چې دی لري که نه لري. زه غواړم دا ورته ووایم چې وروره، که خور ته دا اراده لري، نو دغه دی څو هفتې زموږ په مخ کې دي. دا درې مهم مسایل دي. اوس به د امریکې او د دنیا د خوا پر موږ فشار راځي چې ځانونه آماده کړي و بین الافغاني مذاکراتو ته. که دې اراده نه وي په دې ځای کې معلومې شي، بیا به ته خدای ته او افغانستان و خلکو ته ځواب وایې چې ولې دا اراده نه لري. او زه یقین لرم چې د افغانستان خلک به بیا دغسې مشران په عمر کې ونه مني چې کله د سولې عذر غواړم، کله د سولې یو فرصت رامنځته کېږي، دغه فرصت نه باید د لاسه ولاړ شي، نه باید دلایل پیدا کړو ورته. تر ټولو مهم دلیل به دا وي چې موږ نظام وساتو، اسلامي جمهوریت وساتو. په دې چوکاټ کې باید د هر انعطاف دپاره او د پرمختګ دپاره آماده واوسو. د مذاکراتي ټیم په هکله څومره باورمندي لرئ؟ مذاکراتي ټیم یو اختلافي بحث دی. حکومت وایي چمتو کړی دی، ځینې سیاسیون وایي جلا چمتو نه دی او یا جامع نه دی، ولې حکومت ادعا کوي چې همه شموله ټیم به ولري. خوشبینی او باورمندي لرئ چې یا حتی معلومات چې ټیم دی او مناسب ټیم واوسي؟ ستونزې به وي، اختلافات به وي، اما زه باور لرم چې د افغانستان ټوله مشران چې په حکومت کې دي که د باندې دي، په دې خبره ښه پوهېږي.
چې افغانستان خلک صلح غواړي. که خدای مکړه دوی د افغانستان خلک ناامیده کی او دلته پر د مذاکراتي ټیم باندې غیر معقول اختلافات وکړي او توافق ونه کی، دوی به مسؤول وي. نو زه امید لرم، دوی یعنی باور لرم، دوی ټوله به دا کوشش وکړي چې ژر توافق ته ورسیږي. علاقه لرې د مذاکراتي ټیم په راس کې او یا جز کې واوسئ؟ دا تر اوسه پورې نه دا مسله زما سره مطرح شوې ده، نه مو خبرې پر کړې دي. زه اول غواړم مخکې د وخته پر دې مسلې خبرې ونه کړم. اول غواړم چې دغه اجماع شروع سي، دا توافق، دا خبرې د افغانستان د مشرانو ترمنځ یوه شروع سي. بیا که خبره دا وه چې موږ تر څو غواړو چې د سولې دا کار وکړه، دا کار ما پخوا کړی دی د جناب حکمتیار صاحب سره. د سولې کار پروګرام موږ د حکومت دخوا مخته وړی، که څه هم هغه وخت کې زما مسؤلیت د ننه په حکومت کې وی. په هر ترتیب چې زه وکولی سم چې دا بهیر خدای کامیابي ته ورسوي او زه په هغه کې یو سهم واخلم، هغه ته آماده یم. بدان دا خبره ماته مهمه نه ده چې زه په کوم ځای کې اوسم، د یو عادي ګډونوال په صفت یا د یو پروسی د مشر په صفت، دا یې مهمه ده. لږ مکس تاسو پر خپل رول کوو د سولې په پروسه کې. معمولا ما څارلی سي سفیرانو سره، نړیوال ټولنه استازو سره، افغان سیاسونو سره، ټولنو سره لیده کاته لري. اکثرا منوان ورته دا ورکړی چې د سولې په باب ورسره خبرې کوي، ان تر دې چې دغه ټاکنیز ټیم انوان مو حفظ وساته او هغه ټیم لا هم د سولې اعتدال تر نامه لاندې ستاسو مشرۍ لاندې کار کوي. ښاغلی اتمر، کوم رول لري د سولې په پروسه کې؟ څه غواړي چې وکړي؟ غواړي چې تر دې وروسته هغه توافق پر اساس باندې چې عبوري دوره رامنځته کیږي، د هغې دپاره یو مؤثر شخص په توګه ثابت سي او هلته په راس کې واوسي، غواړي اوس دپاره د سولې برخه کې اوس وکړي. ستاسو رول د تاسو د خپلې خولې اورو چې څه ډول یې تعریفوئ؟ د یو عادي وګړي په صفت د افغانستان په دا تیرو میاشتو کې مې د دې خپلو ملګرو هیوادوالو سره ډېرې نږدې خبرې کړې دي او یو رول ته په توافق سره ورسېدلو چې زه باید درې کاره وکړم هرومرو. اول کار مې دا دی، البته دا درې کاره د یو لوی هدف دپاره. هغه لوی هدف زما دپاره همیشه دا وي چې یوه پایداره صلحه په اسلامي جمهوري نظام کې، د دې لوی هدف دپاره چې موږ کار وکړو په درې مسلو باندې متوافق کړی وي چې زه باید درې کاره وکړم. یو چې خپلو خلکو ته حقیقي معلومات ورسوم او د خلکو ترمنځ د دې لوی هدف دپاره انسجام رامنځته کړم، چې په همدې خاطر مو خپل ټیم وساتئ، مخصوصا د ځوانانو سره، د وطن د مشرانو سره، د علمای کرامو سره، د میرمنو سره، د مدني ټولنې سره، دا ټول ټیم چې زموږ عزیزانو دوستانو دا مو ساتلي دي، د همدې پروګرام لپاره مخته ځو. د دوی انسجام مو اوله دنده وه. دویمه دنده مې ملي اجماع دپاره خپل د سهم ادا کول یو عمده مسؤلیت ګڼي. په هغې اجماع کې په همدې خاطر د انتخاباتو ووتلم او اوس هم د حکومت د محترمو مشرانو سره مستقیما دوستانه خبرې کوو، او هم د نورو سیاسي محترمو مشرانو سره چې دا اجماع جوړه سي. زه نه وایم چې دا اجماع به یو کس یو شخص به تحمیلوي او هغه به د دې اجماع قهرمان وي، نه، په هیڅ وجه دا خبره مې نه ده. خبره مې دا ده چې په معقولیت او په خبرو یو بل سره قانع کړو او دې مسلې ته سره ورسېږو چې د سولې لپاره اجماع پیدا کړو. دریمه مسله مې د نړیوالو سره خبرې دي. دا صلح یوازې، زه به بیا هم یو صادقانه عرض وکړم، دا جنگ هیڅکله یو داخلي جنگ نه وي، او دا صلح به هم هیڅکله یو داخلي صلح نه وي. هغه خارجي اړخ یې هر عمرو باید مطرح وي. بنان دا جنگ پر موږ تحمیل شوی وي د بحر. اوس چې صلح راځي، د هغې دپاره باید د سیمې او د بین المللي کړیو ضمانت ولرو د صلحې دپاره، چې که خدای طالبان او د افغانستان دولت او دا مشران توافق ته ورسوي،
د سیمی او د دنیا مشران باید د دې توافق ضمانت وکړي او ملاتړ یې وکړي. بنا دغه درې اړخ دي چې د یو مسؤول سیاسي شخصیت د پاره حتمی دي چې ورباندې کار وکړي او خپل مسؤلیت ادا کړي. د سیاسي اجماع بحث چې مطرح کېږي، تازه ځینې طرحې شته. یوه طرحه ښاغلي حکمتیار وړاندې کړه، څلور ادرسونه مشخص کړه چې سره دغه څلور چې اجماع وکړي نو دې خواته ستونزه حل ده. ځینې نور بیا نور څلور ادرسونه مطرح کوي. سیاسي اجماع باید تعریف سي، څوک ابتکار په لاس کې واخلي او کوم جهتونه ډېر مؤثر دي چې راواخیستل شي په دې اجماع کې. اول مسؤلیت د افغانستان د حکومت د مشرانو دی چې دوی ځانونه آماده کړي سیاسي اجماع لپاره. دویم مسؤلیت د افغانستان د سیاسي مشرانو که په حکومت کې دي یا د حکومت د څه دباندې دي، د دوی مسؤلیت دی چې بې اتفاقي پرېږدي او اتفاق وکړي. بې اتفاقي موږ همدا اوس لرو پر انتخابات باندې. د انتخاباتو په نسبت بې اتفاقي پیدا شوې که نور مسایل هم شته ورسره، خو مهم یې همدغه ده. د دغه بې اتفاقي زموږ هیله ده چې دا مشران یې یوه خواته پرېږدي او د صلح لپاره اجماع وکړي. که دوی سره یو ځای شول، دغه سیاسي مشران چې په هرې ډلې پورې مربوط وي، هر انتخاباتي ټکټ رسه یې چې ملاتړ کړی، هغه یې مهمه نه ده چې اوس دوی یو ځای سره کښېني د حکومت د مشرانو سره. په دې کې به ټوله ګډون ولرو، په دې کې به د ټولو اجماع وي. موږ باید هیڅ یو مهم سیاسي جریان د دې بهیر څخه محروم نه کړو. موږ باید خپله مدني ټولنه د دې بهیر څخه محرومه نه کړو. خپل ځوانان، میرمنې، دا ټوله باید ګډون ولري، دوی باید استازي ولري. بنان زه غواړم یو ور بیا ږغ وکړم پر هغه محترمو مشرانو چې څلور برخې دي، پنځه دي که شپږ دي، هغه به یو خواته پرېږدو. اصل به دا ونیسو چې هیڅ افغان د دې پروسې څخه محروم نه سي او جریان په دې ترتیب وي چې سیاسي ټولنه، مدني ټولنه او حکومت یو ځای سره کښېني او توافق وکړي. تاسې نسبتا نرم دریځ لرئ، مسله اسانه تعریفوئ، ولې حتی مونږ چې څومره سیاسونو سره خبرې کړي، ما ته حتی تر د ناممکن تر حده دا مسله مخکې تللې چې ناممکنه به وي چې موږ د ډېر ژر د اونیو په محدوده کې دا سیاسون د دغسې نامتجانسو افکارو سره چې د یو بل پر وړاندې حتی تقابل تر حده تللي، دوی سره یو ځای شي. عملا د اقتدار په سر جنجال سر له اوسه د سیاسونو تر منځ لیدل کېږي. شاید یو څوک موقت اداره غواړي او جدن یې غواړي، وایي چې سوله یوه نتیجه ده چې هغه موقت اداره. ښاغلی غني وایي چې له دغه حکومت له اډانې پرته بله سوله ممکنه نه ده. دغسې حالت کې تاسو ته دغه اجماع ممکنه برېښي؟ یعنې دوه ټکي ډېر مهم دي چې عرض یې وکړم. یو، سخت په دې اعتراف کوم چې دا ستونزې شته. دویم، پر دې سربیره سخت امیدواره یم چې موږ کولی شو دا ستونزې د خبرو د لارې حل کړو. که موږ دا نه سو کولی حل کړو، نو طالبانو سره به د صلحې خبرې څنګه ترسره کړو؟ نو بهتان دا زموږ مسؤلیت دی تاریخي او دا باید به خپل ملت ته ثابته کړو. پر هغو عزیزانو باندې غږ کوم چې صلح باید دوی د خپلو شخصي افکارو سره ونه تړي، چې یا زه داسې نظام غواړم، چوکۍ و ځان ته غواړم، یا دغسې یو اداره غواړم چې په هغې کې بیا زه واوسم، دا دې ونه کړي. دا به هیڅکله د افغانستان د خلکو دخوا ونه منل شي. دوی به ځانونه منځوي کې په دې کار کې، او دوی به خپل تاریخي رسالت ادا نه کړي. اوس به خبره دای په دې مرحله کې چې موږ باید ټوله صلح وغواړو، ټوله باید د نظام ساتل وغواړو، د اسلامي جمهوریت د نظام ساتل وغواړو. ولاړ به سو توکل به په خدای وکړو د صلحې و مذاکراتو ته. په دې مذاکراتو کې چې هر شی مطرح کېږي، د هغه دپاره باید آبادګي ولرو، یو بل سره په یو متینه اراده، په خپل اسلامي هغه ایمان باندې باید یو بل سره کښېنو او په خپل افغاني محبت سره او خبرې پر وکړو چې کومه داسې مسله ده چې هغه زموږ د خلکو د حیات او د ژوند او د مستقبل سره مهمه وي. هیڅ داسې مسله باید موجوده نه وي چې د دې شیانو څخه اهمیت پورته وي. بیا د هغه په رڼا کې کولی شو خپلې فیصلې سره وکړو. زه به هیڅکله دا خبره ونه منم چې یو تعداد
وړاندوینه وکړي چې مخکې د مخکې نه زه غواړم چې دغسې یو ساختار باید په حکومت یا دغسې یو چوکۍ یا دغسې زموږ ډله ایزې ګټې باید وساتل شي. نه، یو شی چې موږ ته جواز لري هغه صلحه په داسې یو نظام کې چې اسلامیت او جمهوریت یې وساتل شي. تاسو په ټاکنیزو سیالیو کې ویلي وله چې دغه حکومت د سولې مخالف دی، لا هم عین باور لري؟ په هغه وخت کې ما د دوی و ځینو سیاسي اقداماتو ته اشاره وکړه او ورته ومې ویل چې دا اقدامات د سولې مخالف دي او دا د منلو وړ نه دي. دا مې په هغه وخت کې هم ویلي دي. اوس هم که د حکومت دخوا یا د نورو عزیزانو دخوا داسې یو اقدام وکورم چې د سولې مخالف یې خپل ږغ پورته کوم، هرومرو، ځکه دا وضعیت بدل شوی دی. اوس موږ باید افغانستان و خلکو ته خپل هغه حقیقي افکار او هغه شی باندې چې باور لرو هغه ورته توضیح کړو، ور وړاندې کړو. اوس زما امید دا دی چې هم حکومت او هم د حکومت څخه بهر سیاسي مشران ژر تر ژره توافق وکړي او د بین الافغاني خبرو دپاره آمادګي ونیسي. البته فرضیه دا ده چې که خدای وکړي دا د امریکې او د طالبانو ترمنځ دا سند امضا شي او د هفتې دپاره یا حتی د یو اوږدې مودې دپاره د خشونت کموالی یا اوربند راسي، دا دې خدای راولي او موږ به خبرو ته ورسو. څومره توقع لري که امریکان او طالبان د فبروري په وروستیو کې توافق لاسلیک کړي، د مارچ په لومړیو دوه اونیو کې به موږ بین الافغاني خبرې په بریالي توګه پیل کړو؟ زه ورته امیدواره یم. بیا مې هم امید هم دا دی، وخت ډېر کم دی، موږ ډېر زیات وخت ضایع کړی دی. یعنې په دا تېرو تقریبا شاید 15-16 میاشتې کې چې دا مسلې مطرح شوې دي په ټول جدیت سره، متاسفانه زموږ خوا ډېر وخت ضایع کړی. موږ باید دې توافق ته رسېدلي وای. اوس نو وخت ضایع شوی دی، شخو هغه خو نو اوبه دي چې تللي دي. اوس څه کوو؟ اوس همدا لنډ وخت چې پاته دی، موږ ډېرې جدي ستونزې نه لرو، ډېرې جدي مسلې یا جدي خنډونه نه لرو. په همدې وخت کې کولی شو په دا درې شیانو چې ما عرض وکړي توافق ته ورسېږو. د سولې د بهیر دپاره مشري، د سولې د خبرو دپاره مذاکراتي ټیم، او د سولې د بهیر دپاره یو پروګرام، یو د نقشه د لارې، د اصولو نقشه. یو لنډ مکس او لنډ پوښتنه د انتخاباتو په هکله هم چې تړلی بحث یې سولې سره، تازه ځینې بحرانزا غږونه پورته کېږي، مثلا د موازي حکومت د دغسې غږونه، دا یوازې ښاغلی دوستم نه و، ښاغلی رباني، ښاغلی خلیلي، دوی ټول اعلامیه ورکړې ده چې نتایج که درغلی ډک وي د دوی په باور نو ځي دغسې یو اعلان خواته. ستاسو نظر لنډ په دې هم اخلو څومره وضعیت بحراني کولی شي؟ دغسې مسله به قطعا د منلو وړ نه وي. موازی حکومت جوړول، یعنی ما زما دپاره دا دواړه مسلې د منلو وړ نه دي. یو چې که خدای مکړه د دې انتخاباتو نتایجو کې لاسوهنه وسي، دا قانون، شفافیت او اصول رعایت نه شي، دا د منلو وړ نه ده. تاسې پوهیږئ چې زه د انتخاباتو د کیدو په همدې وخت کې مخالف وم، په همدې خاطر ځین راووتم، ځکه زه پوهېدلم چې دغه مصیبت به راځي. نو اوس چې دوی انتخابات کړي دي، اوس د دوی مسؤلیت دی چې دا انتخابات هر څومره رایه چې وه په صداقت سره و نتیجې ته ورسوي، قانون رعایت کړي، درغلي پکې ونه کړي. دا اوله مسله. دویمه مسله، هر دغسې یو تهدید چې دا نظام نه منو بل موازي حکومت جوړو، دا د منلو وړ نه دی. موږ یوه لاره لرو چې په اتفاق سره به ژوند کوو، دا نظام به ساتو. بیا افغانستان داخلي جګړو ته وړل او دوه رقمه حکومت جوړول، دا نه د افغانستان د خلکو د منلو وړ دی، نه د دنیا د منلو وړ دی. بدان زموږ سیاسیون باید د دغسې خبرو څخه مخنیوی وکړي او په دا دواړو مسلو باندې تاکید کوو چې انتخاباتو نتایج باید د قانون پر بنسټ د پوره شفافیت او قانونیت سره نتیجې ته ورسیږي. بله، وروستۍ پوښتنه، حکومت در څخه غوښتنه کړې چې د سولې په پروسه کې ورسره همکاري ولري، یا تاسې خپل علاقه لرئ چې د حکومت په رسمي چوکاټ کې یو څه واضح ویلې په دې شپه ورځ رسمي چوکاټ کې تاسې د سولې لپاره یو څه وکړئ؟ چې یا پوره شفافیت وي. یو ور د انتخاباتو په وخت کې رئیس صاحب جمهور یو اوال را لېږلی وی
چې کزه علاقه ولرم چې د صلح د پروګرام او د مذاکرات او د دې پروسې مشري وکم په هغه وخت کې. البته دا یو غیر رسمي احوال وي، ما تر ننه خبرې نه دي پر کړي، نو نن یې په همغه شفافیت غواړم دا خبره وکړم چې دا اول راورسېدی. په هغه وخت کې بیا ما جناب رئیس صاحب جمهور ته اول ور ولېږئ چې وو هرومرو به زه په دې شي کې علاقه لرم، اما ستاسو مې خواهش ماله دا دی او د نورو مشرانو سره چې خینو انتخابات به چا ته واچوو، که صلح و موږ ته دومره لومړیتوب لري چې اوس باید ټول سره اتفاق وکړو، اجماع وکړو او انتخابات شاته واچوو، بیا به ولاړ شو ټوله به پر صلحې باندې کار وکړو په لس میاشتې کې، دولسو میاشتې کې، که نتیجې ته خدای ورسولو بیا به انتخاباتو ته ټوله سره ولاړ شو. هغه عرض ما وکړ چې دا خبره په هغه وخت کې د منلو وړ نه وه، نو ما بیا احترامانه د دې پیشنهاد رد کړي چې نو نه، که انتخابات کوي نو بیا دا صحیح نه ده، دا موږ نتیجې ته نه رسوي. دویمه مسله چې مطرح شوې ده، هغه په د اخرو ورځو کې فقط و فقط همدومره د حکومت د خوا محترم د صلحې د وزارت مشر وزیر صاحب رحیمي رالی چې ټولو مشرانو سره مشوره کوي د صلحې په هکله، چې د هغې سره ما استقبال وکړي. ما سوا د دې دوو خبرو سره بله مسله نه ده مطرح شوې. او که مطرح سي د حکومت په رسمي چوکاټ کې معنی ما د مخه هم عرض وکړي چې زه یو ور غواړم چې هغه اول هغه اجماع ته داخل سو په هغه پروسې او په بهیر کې، که یو مسؤلیت د یو عادي وګړي په صفت او یا د یو مسؤول په صفت په هره برخه کې هغه ته د صلحې دپاره علاقه لرم. په حکومت کې د حکومت په چوکاټ کې هغه متاسفانه نه، هغه سه ما استعفا کړې ده او د هغه دپاره اوس زه دا وخت ضروري نه ګڼم د هغه کار دپاره، یوازې د صلحې دپاره، هغه هم د نظام په چوکاټ کې، نه د حکومت په چوکاټ کې. بله، ډېره مننه کوم د سولې او اعتدال ټیم مشر ښاغلی محمد حنیف اتمر، نړۍ مننه چې وخت مو سلامت اوسئ. ډېره زیاته مننه، د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو، له ښاغلي اتمر سره مو د سولې په باب مرکه هم دومره، او په دې اړه چې تاسو د پام وړ ګرځېدلي وي، تر بیا هم پاک الله مر. له لیدلو مو مننه.